د پایتان په دې ویډیو کې موږ خپل پراجیکټ سکول منیجمنت سیستم راټولو یعنی اند کوو به. د دې نه علاوه د پایتان دا کورس هم موږ په دې ویډیو سره ختمو او ورسره د ابجیکټ اورینټډ پروګرامینګ سیریز هم ختمیږي. په دې کورس کې یا په دې سیریز کې اوسه پورې موږ تقریبا یو کم 100% پایتان کور کړی دی، کم چې موږ سره د ماشین لرنینګ او د ډیټا ساينس لپاره کافي دی. د دې نه پس په موږ پایتان فار ماشین لرنینګ اینڈ ډیټا ساينس کورس شروع کوو. په هغه کې به موږ د ماشین لرنینګ ریلیټډ چې په پایتان کې کوم لایبرریز دي هغه به ټول کور کوو، یعنی نمپای شو، پینډاس شو، سایکټ لرن شو، پایټارچ وغیرہ دا ټول به په هغه کې په ډیټیل کې کور کوو. او د دویم کورس د کمپلیټ کېدو نه پس په تاسو د دې جوګه جوړیږي چې تاسو په خپل یو اے آی سیستم جوړولی شئ. اوس راځو او د خپل ویډیو له واپس. اوس پورې چې کوم سکولز منیجمنت سیستم پروجیکټ کې مونږ کار کړی دی چې دا مونږ سره یو سمپل پروجیکټ دی، نو زمونږ د حساب سره هغه آلموست کمپلیټ دی. خو راځو او اوس د دې د پروفیشنل جوړېدو دپاره مونږ په دې کې چینجز به کوو. یو څو راځئ چې شروعات وکړو. د ټول نه مخکې زه راځم او د دې د ماډولرایزیشن کولو کوشش وکړم. فی الحال که تاسو وګورئ نو دا پروجیکټ ما سره ټول په یو فایل کې پروت دی او ښه کافي لاینز اپ کوډ چې دا صرف ما په یو فایل کې لیکلي دي. کله چې هم مونږ اکچوال سافټویر جوړو نو په هغې کې مونږ د دې خبرو خیال ساتو چې مونږ کوډ ټول په یو فایل کې نه لیکو، بلکې مونږ ماډولرایزیشن کوو او کوم چې سیملر کوډ وي هغه په الګ الګ فایلونو کې یا په پیکیجونو کې جوړو. زه راځم او د ټول نه مخکې به یو فولډر جوړ کړم، دلته به نوم ورکړم دلته سکولز منیجمنت سیستم. دلته ما یو فولډر جوړ کړ. زه به راځم او دا خپل کوډ چې دا به اوس په دې فولډر کې دننه ارګنایز کوم او دننه به مختلف ماډیولز جوړوم د دې نه. خو د هغې نه مخکې زه راځم او د ویژوال سټوډیو کوډ یو دویم انسټنس کولاوم، یعنې زه ځان سره ویژوال سټوډیو کوډ په دوباره کولاوم او په هغې کې به زه کوم چې دغه دویم فولډر ما جوړ کړو سکول منیجمنت سیستم والا دغه به کولاو کړم او دغې ته به خپل کوډ شفټ کړم. د هغې نه پس په دغه کې مونږ چینجز شروع کوو. دلته به زه راشم اوپن فولډر به کړم، ډیسکټاپ به کړم، دلته به زه یوټیوب کورس کړم او سکولز منیجمنت سیستم دا فولډر به دې کې زه کولاو کړم. اوس پر راځو او د دې یو سایډ نه ما کوډ رالو او دې سایډ ته به یې ټرانسفر کوو. د ټولو نه مخکې په ماډولرایزیشن کې مونږ وګورو چې مونږ دا څنګه ماډولرایز کولی شو. نو که تاسو خیال وکړئ په دې کې چې مونږ سره کوم پرسن، سټوډنټ او ټیچر کلاسز دي نو دا مونږ سره سیملر دي، نو دا مونږ یو فایل ته واړو. زه به راشم او دا به ټول بر دې سره پورې راشم چونکې دغه امپورټ هم د دې ابسټرکشن د دې پرسن کلاس حصه ده، نو دا به ورسره زه هم کاپي کړم. دلته به زه راشم او یو فایل به جوړ کړم د پرسن ډاټ پی واي په نوم باندې او دا کوډ به ټول دی کې زه دغه شان پیسټ کړم. دا به زه لږ زوم ان کړم چې تاسو ته په کتو کې اسانتیا وي. او د دې نه پس زه راځم او ګورم چې په دې کلاس کې خو داسې څه شته نه چې څه ماډیول مس کېږي یا څه کېږي یا څه ایرر وي پکې چې هغه ته زه وباسم. اچھا دې کې یو مسټیک مونږ نه ماینر دا شوی، دلته مونږ د سټوډنټ آی ډي په ځای ښکته سټوډنټ 1 لیکلی، دا زموږ په پروجیکټ کې پریویس مسټیک دی، نو دا هم پکې مونږ کریکټ کړه. زه ښکته راځم او نور ګورم که دې کې داسې څه وي. فی الحال خو دې کې ما ته داسې څه نه ښکاري، څه ایرر دی ما ته نه شو کوي. زه به راشم واپس اوس د خپل کوډ له د دې نه به ښکته زه راشم ما سره کوم کلاس دی، ما سره د کلاس په نوم چې کوم کلاس دی دا به زه راوالم او دا به زه یو بیل ماډیول له دې نه جوړ کړم. یعنې دا به زه کنټرول سی کړم، کاپي به یې کړم، دلته به راشم او دا کلاس په نوم به یو فایل جوړ کړم. چونکې کلاس په نوم فایل ډایرکټ نشو جوړولی نو اخره کې به ورسره زه انډرسکور واچوم او دا به زه دې کې پیسټ کړم دغه شانتې. اوس ګورو چې دې خو مونږ ته داسې څه ایرر نه شو کوي یا دې کې خو څه میسنګ نشته دی، نو فی الحال دې کې هم مونږ ته داسې څه میسنګ نه ښکاري. اوس به زه راشم او بل به د سکول له هم دغه شانتې یو فایل جوړ کړم بیل. د دې به مونږ ته فایده دا وي چې په فیوچر کې کله مونږ په دې خپل کوډنګ کې چینج کول غواړو نو چینج کول به مونږ ته ډېر اسانتیا وي او دا پروجیکټ مونږ ایکسټینډ کولی شو چې هر څومره دا مونږ مخکې بوتلل غواړو. دلته به بل فایل زه جوړ کړم، دلته به زه نوم ورکړم سکول ډاټ پی واي. دغه شانتې دا ما سیو کړه. تاسو فایلونو له هر څه نومونه ورکولی شئ، خو چونکې مونږ له پکار دی چې دې له مونږ مینینګ فل نومونه ورکو چې وروسته بیا مونږ ته په کوډ کې څه مس انډرسټینډینګ نه راځي. اوس اخره کې کلاسز خو زمونږ ختم شو خو اوس اخره کې راځو چې کوم مین کوډ دی زمونږ. زه به مین کوډ راوالم او دا به ټول کاپي کړم په څه کې په main .py کې. دا ما یو بل فایل جوړ کړ main.py دی کې ما کاپي کړ. زه چې کله هم پروګرام رن کوم نو زه به صرف خپل main.py فایل رن کوم
اوس تاسو کتئ چې د ماته څه ایرر وغیره دلته شو کړل. د دې څه مطلب دی؟ د دې دا مطلب دی چې دا کوم ایررز دي کنه، لکه دې ماته چې سکول از ناٹ ډیفاینډ، ا دې مطلب دا چې سکول ما سره په دې فایل کې نشته په main.py کې، دا ته په بل فایل کې جوړ کړی دی. نو چې په بل فایل کې یا په بل ماډیول کې دا ته جوړ کړي نو دا به تاسو کې امپورټ کوي. زه به اوس راشم او دا به امپورټ کوم. دلته د امپورټ کولو لپاره موږ څه طریقې کار استعمالوو؟ فرام سکول، یعنې ما سره چې کوم سکول والا پیکج دی دلته چې ما کوم فایل نوم لیکلی دی، دې نه ما له څه امپورټ کا، دې نه ما له کوم کلاس امپورټ کا، دې نه ما سره چې کوم سکول کلاس دی هغه امپورټ کا. دا چې ما څنګه امپورټ کا تاسو کتئ شئ اتوماتیکلی د دې نه هغه انډرلاین چې کوم یلو دی هغه ختم شو. اوس راځم او د سټوډنټ نه د انډرلاین ختموم. د دې لپاره به زه داسې کار وکړم چې ما سره کوم د پرسن په نوم ماډیول دی د هغې نه به زه څه امپورټ کړم؟ امپورټ سټوډنټ به زه امپورټ کړم. ښکته موږ ټیچر هم استعمال کړی دی، نو د نه به زه ډایرکټ ټیچر هم امپورټ کړم چې د هغې مسله هم ختم شي. اوس دلته موږ سره کلاس پاتې کېږي، د هغې امپورټ په هم موږ وکړو. فرام کلاس انډرسکور ډاټ امپورټ کلاس، یعنې ما کلاس هم امپورټ کړ. په دې طریقې سره تاسو کتئ شئ زما د کوډ نه چې کوم ایررز وو هغه ټول ختم شو. تاسو به داسې نوټس کړي وي چې کله هم په یو فایل کې دننه موږ کوډ جوړ کړو نو د هغې موږ ته د امپورټ کولو ضرورت نه ځکه نه راځي چې هغه ټول د یو فایل حصه وي. او چې کله موږ په ډفرنټ فایلونو کې په ډفرنټ ماډیولز کې خپل پروګرام جوړ کړو نو چې کله هم موږ یو کلاس په بل ځای کې د هغې ابجکټ جوړو نو هغه په هغه فایل کې موږ بره نه امپورټ کوو خامخا. دلته موږ امپورټ کړو. زه راځم اوس کوشش کوم چې دا خپل پروګرام رن کړم او امید به دا ساتو چې دا موږ له څه ایرر رانه کړي او دا په کامیابۍ سره رن شي. د رن کولو دپاره به زه کوم فایل رن کوم؟ په کوم کې چې ما ځان سره خپل مین کوډ لیکلی دی، نه کوم ځای کې چې ما ابجکټ جوړې کړي دي. دا ما رن که دا ما سره په کامیابۍ سره رن شو. نو دا ما رن که تاسو کتئ شئ دا په کامیابۍ سره رن شو، د موږ له څه ایرر رانه کړ. د دې مطلب دا دی چې موږ په کامیابۍ سره خپل کوډ ماډولرایز کړ. اوس راځو او په دې کوډ کې به موږ یو بل څیز ایډ کوو چې هغې ته ټایپ هینټینګ ویل شي. د پروفیشنل جوړولو دپاره به دې کې موږ یو څو پوینټس نور هم کوو. ټایپ هینټینګ دپاره به زه څه کار کوم؟ ټایپ هینټینګ دې ته ویلی شي چې تاسو ته ما مخکې ویلو چې پایتان یو ډاینامیک لینګویج دی، دې کې موږ سره د ټایپ لیکلو ضرورت نشته، خو چې کله موږ پیرامیټر پاس کوو یا دغه شان څه څیز ریټرن کوو او هغې ټایپ هلته منشن کوو نو دې سره کوډ ریډیبلیټي اسانیږي او وروسته که ستاسو کوډ څوک ریډ کوي یا په هغې کې چینجز کوي نو هغوی ته په انډرسټینډ کولو کې اساني. یا که تاسو خپل کوډ په خپله وروسته ریډ کوئ نو تاسو ته به هم اسانتیا وي. زه راځم او ما سره چې کوم کلاسز کې کوم میتډز دي دې ټولو ته زه ټایپ هینټینګ لګوم. زه به د پرسن نه شروع واچم. په پرسن کې چې ما سره نیم دی نو د ده څه ټایپ دی، دا نیم موږ په څه ټایپ کې ورکو؟ په اس ټي آر کې. نو زه به داسې کلونو لګوم، د هغې نه پس به زه بیا داسې سپیس ورکم او بیا به اس ټي آر ولګوم. ایچ چې دی موږ په انټیجر کې ورکوو نو داسې به دې طریقې سره زه وکړم. چونکې دا میتډ کنسټرکټر دی نو دا موږ سره څه ریټرن کوي نو د ریټرن کولو لپاره د ټایپ لیکلو ضرورت نشته. دا یو میتډ ابسټرکټ میتډ دی، دې کې موږ سره پیرامیټر شته دی نو او ریټرن ټایپ هم نشته، نو دا موږ دغه شان پرېږدو. اوس راځم د نیو نیم له. نیو نیم کې چې دی دې کې به زه څه ورچوم؟ دې کې به زه نیم چې کوم زه چینج کوم نو نیم خو زه الریډي اس ټي آر دی نو دا هم ما سره اس ټي آر شو. دا میتډ چې دی هم څه ریټرن کوي نه صرف پرنټینګ کوي نو د دې وجې هم دې کې څه ضرورت نشته دی. اوس راځو دې میتډ له. دې ته تاسو وګورئ دې ته موږ پیرامیټر نه دی ورچولی، دې ته صرف سیلف خو اتوماتیکلی هر میتډ سره راځي، دې ته موږ څه پیرامیټر نه دی ورچولی، خو که تاسو خیال وکړئ نو دا ریټرن کوي. دلته دې کې یو ریټرن سټیټمنټ موږ لګولی دی. نو چې کله ریټرن سټیټمنټ موږ ولګو نو ګورو چې د ریټرن ټایپ څه دی، دې موږ ته څه ریټرن کوي؟ سیلف ډاټ نیم ریټرن کوي. نو نیم موږ سره څه ټایپ دی؟ اس ټي آر. نو اوس په د ریټرن ټایپ لګولو دپاره موږ څه طریقې کار کوو؟ دغه شان د دې میتډ د دې بریکټ نه بهر روځو، سپیس په ورکو، بیا به موږ ډیش ولګو. یاد ساتئ ډیش په لګو، انډرسکور به نه لګوئ. انډرسکور او ډیش کې فرق وي. ډیش په داسې ولګوئ بیا د هغې نه پس ګریټر دین نشان، بیا به سپیس ورکې، اوس په ټایپ ولیکئ. په دې طریقې سره چې دی موږ ریټرن ټایپ چې دی دا په ټایپ هینټینګ کې استعمالولی شو. راځو او یو څو نور هم دغه شانته زر زر کوو. په دې طریقې سره تاسو کتئ شئ چې ما سره ټیچر پرسن او سټوډنټ کلاس وو هغې ته ټولو ته ما ټایپ هینټینګ ولیکه. اوس زه راځم او د باقي پاتې ته هم زر زر کوم.
دا کلاس هم کمپلیټ شو، د ټایپ هنټینګ هم کمپلیټ شو. اوس راځم او د سکول ټایپ هنټینګ کمپلیټ کوم. دا کار هم زمون کمپلیټ شو. اوس مین فایل له راځم، خو چونکې په مین فایل کې موږ څه فنکشن نه دی جوړ کړی، نو د دې وجې دلته موږ ته څه د ټایپ هنټ لګولو ضرورت نشته دی. څنګه چې تاسو ما په سٹارټ کې وی چې د ټایپ هنټینګ فایده څه ده، د دې نه موږ ته د کوډ ریډیبিলিټي اسانيږي. ډېر په اسانه سره موږ خپل کوډ ریډ کولی شو او ډېر زر د هغه پروجیکټ یا د هغه کوډ انډرسټینډینګ اغشتي شو. او بیا که په هغه کې موږ څه چینجز کول غواړو، امپروومنټس کول غواړو، نو هغه هم په اسانه سره کیږي او لدې کبل زموږ ټایم بچ کیږي ډېر زیات. اوس راځم او په دې کوډ کې داسې معمولی شي نه فکس کوم. مسلې په دې کې داسې شته دي چې هغه زه فکس کوم. هغه تیر ځل ما ځکه پرېښې وې، که هغه موږ د فکس کولو کوشش کو نو موږ ته بیا کار ډېر زیات ګرانېده. نو د انډرسټینډینګ د اسانولو لپاره د هغې د وجې دې کې ما شي نه مس کړي. دلته راځم کورس ایډیټ سکسسفولي. دا موږ څه چل کوو، دا موږ سټوډنټ کلاس ته چې کله موږ یو کورس ایډ کوو نو هغه دلته راشي. نو دلته موږ صرف لیکلي دي کورس ایډیټ سکسسفولي. ادې په ځای لیکل پکار دی چې فلانا کورس یعنی فلانکې کورس چې دی هغه د فلانکې سټوډنټ ته سکسسفولي ایډ شو، یعنی دا لږ امپروف کول لدې پکار دی. ادې په ځای به دا لږ دا چینج کم. ادې په ځای به زه ولیکم یو اف سټرنګ به جوړ کم او دې کې به څه ور واچوم، دې کې اول دغه کورس ور واچوم چې کورس ایډډ ټو او بیا د هغه سټوډنټ نوم به ور واچوم چې کوم سټوډنټ ته دا کورس ایډ شو to self.name. یعنی که فرض که زه میتھمیټکس علي ته ایډ کم نو ما ته به داسې شو کېږي چې میتھمیټکس ایډډ ټو علي، او که نه نو بیا به دې ما ته دلته څه شو کوي چې میتھمیټکس آلریډي انرول ټو علي. که هغه آلریډي په هغې کې که هغه آلریډي په هغه کورس کې انرول وي نو بیا ما ته هغه شان شو کوي کورس آلریډي ایډډ ټو علي. نو په دې طریقې سره موږ په خپل کوډ کې چې د امپروومنټس کولی شو. دغه شانته زه ښکته راځم او نور په دې کې د څه کتو کوشش کوم، که داسې نور دی کې د څه امپروف کولی شم. فلحال خو ماته څه په دې کې په نظر نه راځي، خو که تاسو غواړئ نو تاسو دې کې ښه کافي او بلا شي امپروومنټس کولی شي. اوس دلته راځم او په دې کلاس میتھډ کې ما چې کوم str میتھډ لیکلی دی په دې کې لږ د امپروومنټ کوشش کوم. زه راځم او دا وینډو به اوس غټه کم ځکه چې زموږ د زړې سره کار ختم شو. موږ اوس خپل کار ټول په دې کې کوو. نو په دې str میتھډ کې څه مسله ده؟ په دې کې دا مسله ده که تاسو ګورئ که نه نو دا سټوډنټس انرول چې دا ما سره یو لیست اف آبجیکټس دی. نو که لیست اف آبجیکټ زه پرنټ کوم ډایرکټ نو هغه ما ته د آبجیکټس چې کوم ایډرسز دي هغه پرنټ کوي او هغه ما ته په هغې کې نور څه انفارمیشن نه پرنټ کوي. زه به راشم او دلته به دا لږ چینج کم. د دې لپاره به زه یو فار لوپ دلته استعمال کم او بلکې لیست کمپریهنشن به استعمال کم. د هغې په منځ کې دا به داسې قسم استعمال کوم چې فار سټوډنټ ان دا او بیا هر یو سټوډنټ سره به څه کوم د هغه به زه صرف او صرف نیم پرنټ کوم سټوډنټ ډاټ نیم. دې طریقې سره دغه شان دلته چې کوم ما او دې کې به یو اس دې سره هم د زیات کوم سټوډنټس انرول ټیچرز اساین چې دې سره هم زه دغه طریقې کار وکم. یعنی زه به راشم او دلته به لیست کمپریهنشن استعمال وکم. دلته به ولیکم چې فار ټیچر ان دا او بیا به راشم دې خوا د ټیچر چې دی هغه صرف نیم به موږ ځان سره پرنټ کوو دغه شانتې. نو دلته هم موږ امپروومنټس وکړل. دغه شان که زه سکول ته راوړم نو د دې چې کوم ما سره میتھډز دي زه ګورم چې په دې کې څه امپروف کول پکار دي که نه. فلحال دا ما ته ټول صحیح ښکاري دی کې داسې څه امپروومنټ ضرورت نشته دی. اوس راځم مین لا. په مین کې زه څه امپروومنټ کولی شم؟ په مین کې چې دی زه د ارډرینګ امپروومنټ کولی شم. که تاسو خیال وکړئ نو موږ چې کوم آبجیکټس جوړ کړي دي نو د دې ارډرینګ دومره مزیدار نه یا دې ارډرینګ زه چینج کولی شم. یعنې زه به داسې کار وکړم چې یو خو به دې نه دا پرنټ سټیټمنټس ختم کړم دې کې او چې کوم ځای کې زه د کوم کلاس سیملر آبجیکټس جوړوم نو هغه به زه ټول یو ځای ته یوسم. یعنې سټوډنټ آبجیکټس چې زه جوړوم دا به زه ټول دغه یو ځای ته راوړم. دغه شانتې زه بیا څه کار وکړم؟ د ټیچرز آبجیکټ دی خو ما الریډي ټول په یو ځای کې جوړ کړي دي. بل به کوم چې ما سره د کلاس آبجیکټ دی دا به هم راواخلم او دا به زه د دې سکول نیم نه پس دلته جوړ کړم. یعنې اول ما سکول جوړ کړم بیا د هغې نه پس هغې کې ما کلاس جوړ کړم بیا ما سټوډنټان جوړ کړل. اوس به زه د سټوډنټان راخلم او دا به زه څه ته ایډ کوم؟ دا به زه خپل کالج ته ایډ کوم یعنې خپل سکول ته به ایډ کوم. نو زه به راشم او دلته ما ایډ سټوډنټ ICP ډاټ ایډ سټوډنټ الریډي کړی دی. سټوډنټ 1 مې ایډ کړ سټوډنټ 2 مې ایډ کړ. په دې طریقې سره دا ما ټول یو ځای ته راوستل. بیا سټوډنټ 1 چې دی هغه ما په څه کې انرول کړ؟ میتھمیټکس کې. سټوډنټ 1 بیا په کمپیوټر ساینس کې انرول شو. دې نه به زه هم دا پرنټ سټیټمنټس ختم کوم دا ایکسټرا.
او دغه شان دا دوانه به زه یو ځای کوم. یعنې د سټوډنټس چې کوم انرولمنټ دی هغه ټول ما یو ځای له دغه شانتې راوسته. زه به راشم او په دې ټیچر کې به هم د امپروومنټ کوشش وکړم، خو د ټیچر کې خو فی الحال ما ته ټیک ښکاري. خو زه به راشم او دا کلاس چې کله زه جوړ کوم نو ما له پکار دی چې د هغې نه پس د دې داسې ډایرکټ ایډ کړم دغه ځای کې. نو دا د ایریا شوه. بیا کلاس 10.8 سټوډنټس دغه شانتې دا دې کې رالل او اساین ټیچر دا ټول دغه شانتې اوس په یو لاین کې رالل. په دې طریقې سره موږ د خپل پروګرام ټول چې کومه فلو ده هغه برابر جوړولی شو. نو اوس تاسو ویلی شئ چې زموږ پروګرام ښه کافي پروفیشنل لک ورکوي، خو دې کې اوس هم یو څیز میسنګ دی او هغه دی ډاکومنټیشن یا کامنټس لګول. په دې پروګرام کې موږ کامنټس استعمال بالکل نه دی کړی. زه راځم او د کامنټس لګولو کوشش کوم. دلته که زه راوړم نو دې ته تاسو دلته دغه شانتې لیکلی شئ، یو کامنټ ورکولی شئ. کله چې هم تاسو د کلاس نه پس ډایرکټ ښکته په ټریپل کوټس کې کوم کامنټ لیکئ نو هغې ته موږ د کلاس ډاکومنټیشن وایو. تاسو لیکلی شئ چې د بیس کلاس فار سټوډنټس اینډ ټیچرز دغه شانتې دې ته د هینټینګ دپاره یا د خپل انفارمیشن دپاره لیکلی شئ. نو وروسته چې کله هم تاسو بیا د خپل کوډ ریډ کوئ نو تاسو ته به ډېره اساني. دې ته تاسو دغه شانتې لیکلی شئ چې constructor for initializing name and age دغه شانتې تاسو دې ته لیکلی شئ چې abstract method to be defined in student and teacher دغه شانتې تاسو دې ته هم کولی شئ. لیکلی شئ چې this method is used to update the name of the person دغه شانتې دې ته تاسو مختلف لیکلی شئ. دا ځکه زه وغواړم نو دا زه د خپل ټول کوډ ته کولی شم او دا به زه بلکې د خپل ټول کوډ ته کوم هم. خو اوس ټیم کې چونکې مونږ نه به دا ویډیو ډېره زیاته اوږده شي نو د دې وجې دا د ټول کوډ ته زه نه لیکم او د ویډیو نه پس به دا زه انکلوډ کم او کم ګډ هب ریپوزیټري ته چې مونږ دا کوډ اپلوډ کوو نو په هغې باندې به تاسو ته د دې کوډ ورکینګ او اپډیټډ ورژن میلو شي. د دې نه علاوه که تاسو وغواړئ نو د خپلې خوښې چې څومره ابجکټس وي تاسو په دې ځای کې اوس جوړولی شئ. دلته ما صرف یو سکول جوړ کړی دی، په هغې کې دننه یو کلاس دی او په هغې کې دننه 2 سټوډنټان دي او هغې ته ما 3 ټیچرز اساین کړي دي. تاسو د سکولونو تعداد زیاتولی شئ، د سټوډنټانو تعداد زیاتولی شئ، خو یو خبره به یاد ساتئ چې کله هم تاسو اوس بل ابجکټ جوړوئ د سکول نو هغې له به ICP نوم نه ورکوئ بلکې هغې له به بدل نوم ورکوئ. دغه شانتې که د کلاس تاسو بل ابجکټ جوړوئ نو هغې له به کلاس 10 دا نوم نه ورکوئ، د هغې په ځای تاسو هغې له بل نوم به ورکوئ. ایون که تاسو په بل سکول کې د کلاس 10 جوړولو کوشش کوئ نو د هغې دپاره تاسو بیا داسې طریقې کار کولی شئ چې راشئ او دې کې د کلاس 10 سره دې کې یو بل انډرسکور واچوئ یا څه ورسره واچوئ چې تاسو د هغې نوم د برني ابجکټ نه چینج کړئ. نو دغه شان د یو کلاس چې تاسو څومره هم ابجکټ جوړوئ نو د دې خبرې به خاص خیال ساتئ چې د هغې نومونه ټول د یو بل نه مختلف وي. د دې ویډیو سره سره موږ د خپل پراجکټ ختمو. تاسو به وایئ چې دا خو څنګه سافټویر شو؟ سافټویر خو چې مونږ اینو نو هغې کې فایل وي، مینیوز وي، هغې کې بره هر یو څیز مونږ ته ښکاري، په دې کې خو مونږ ته صرف کمانډ لاین ښکاري. نو دا چې دی دا یو قسم له د پراجکټ انجن دی، یعنې دا یو قسم له مونږ د ګاډي انجن او دننه هر یو څیز جوړ کړو، د دې دپاسه صرف کور پاتې دی. دغه شان د دې سافټویر دپاسه که تاسو وغواړئ نو ګرافیکل یوزر انټرفیس جوړولی شئ. اوسه پورې مونږ په دې خپل سیریز کې ګرافیکل یوزر انټرفیس په پایتان کې نه دی کور کړی، خو په مستقبل کې به زه په ګرافیکل یوزر انټرفیس یعنې په داسې اپلیکیشن چې کوم تاسو په ریل لایف کې اینې د هغې ډیولپمنټ کورس هم کوم او یا کیدای شي که تاسو دا ویډیو ګورئ نو دا هم پاسبل ده چې ما هغه کورس الریډي جوړ کړی وي. ا دې نه علاوه په دې پراجکټ کې تاسو فردر نور شي نو هم ځان له ایډ کولی شئ. په دې کې تاسو اټینډنس منیجمنټ ایډ کولی شئ. ا دې نه علاوه تاسو په دې کې مارکینګ یا ګریډ منیجمنټس ایډ کولی شئ. داسې نور هم فیچرز په دې کې ایډ کولی شئ. دا تاسو ته یو بنیاد ملو شو او په دې باندې به تاسو اوس خپل پراجکټ مخکې جاري ساتئ. د دې سره سره موږ د دې خپل ابجکټ اورینټډ کورس هم اختتام کوو او د دې پایتان کورس هم اختتام کوو. په دې کورس کې موږ تقریبا 99.99% پایتان کور کوو. ډېر معمولی شان کنسپټ پاتې دي چې هغه ډېر زیات د ایډوانس لیول دي، خو وخت سره سره چې موږ ته موقع ملاویږي نو د هغې ویډیوز به زه هم په دې پلی لیسټ کې ورسره ایډ کوم او زه دا هیله لرم چې په مستقبل کې به تاسو ډېر ښه پروګرامران جوړیږئ. د ښه پروګرامر جوړېدو دپاره ټول نه ضروري خبره څه ده؟ پریکټس اینډ جسټ پریکټس.